طولو نا مقربه فرشتا او دا طولو نا مشرف فرشتا اغیط حضرت جبریل علیہ السلام وی دا پټولو فرشتو کې دا اولی مرتبه فرشتا دا او پټولو فرشتو کې دا لنبی درجه طاقت دا لخنه ور کرد دا تو هری فرشتی لخنه ورلوی طاقت ور کرد هری فرشتی لخنه لیکن ذکر اسرائیل علیہ السلام نے اوزل نبی علیہ السلام تپوسو کو وی تر دے گنو خلق نہ ساسنگ او باسے وی ما سر خڈیر فرشتی دی چاپس یو لے گم چاپس بل خو دمر طاقت اللہ را کڑے دے کد پ وم اسمان کے کینم او ذ خپل دو گوتے دے ٹول جاندار مخلوق تا مخا مخکم کے انسان دے او کہ پیرے دے او کہ فرشتی دی او کہ میگی دے او ماشے او کبان نو پ یو سیکنڈ کے پدی دو گوتے ٹول نہ سارا کیش دمر طاقتونه خدای ورکړي خو پټولو کې معزز ټول معزز دي لیکن پټولو کې د ټولو فرشتو سردار او د ټولو فرشتو مشر او پټولو کې د لوی مرتبه خاوند فرشتا دا حضرت جبرئیل علیه السلام دی وحی راولی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبرئیل ورته جبر قوت او طاقت ته وي او ایل په عبرانه کې الله ته وي دا الله طاقت روح الامین ورته وي دا یو روح دی یو لطیف شی دی او امانتگر دی چې الله ورته سوی امقسې کوي دلم خدای لوی طاقت ورکړی دی اسنګه دی وحی راوړي نو یو ځل ته نبی علیه السلام تپوس وکړ وی ته د عرش نه چې راځي مال وحی راوړي څومره سات کې را رسېږي د دې ځمکې نه لومبی اسمانه پورې د پنځو سوو کالو مزل د لومبی نه دویم پورې بیا د پنځو سوو کالو مزل دویم نه دریم پورې بیا د پنځو سوو دریم نه څلورم بیا د پنځو سوو زه یو یو اسمان د بل منځ کې پنځو سوو مزل او بیا د اووم اسمان نه عرشه پورې د اووه سوو پنځو سوو مزل څومره مزل شو او د عرش د لاندې سطحې نه بله سطحې پورې بیا د پنځو سوو کالو مزل د پسه د الله کرسي ده نو وی ته څونه سات کې را رسېږي وی د الله رسول د سترګې د رب نه مزل دومره طاقت خدای ورکړی د سترګې د رب نه مزل دومره طاقت الله ورکړی شکل یې ډېر زیات ښکلی دی مزیدار او ښایسته یو ځل نبی علیه السلام فرمایي وی ما د اسمان په غاړه کې جبرئیل علیه السلام ولید وی په خپل اصلي شکل کې مې دوه ځلې لیدلې دی یو په اسمانونو کې او یو په دې اجیاد دا مکه مکرمې او علاقه د هغې کې ولاړم او د اسمان ته مې وکتل نو د اسمان په دې غاړه کې په کرسۍ ناست وم او دومره غټ وجود یې چې دا ټوله غاړه یې بنده کړې وه او دومره ښایسته ښکلې وزرې وې دا غاړه د وزرو نه ډکه وه ښکلې مزېدار په دې اصلي شکل کې مې دوه ځلې لیدلې دی وحی راوړي د الله نه یې راوړي او نبی علیه السلام ته یې پیش کوي غار حرا کې ړومبی وحی در راوړلې ده نبی علیه السلام به غار حرا ته تم او هلته به یې د الله عبادت کو یو یو میاشت مسلم شریف کې راځي جاور تو شهرن به حیرا وی یو میاش میں پغار حیرا کے مجاورہ کڑی دا زان لوالے میں کڑی دے اللہ تا التبا لگیاو دا دین ابراہیمی مطالق او یا با اللہ پا خوبون کی دے عبادت چل ور تخاو او دا اللہ پا ذات کی تصورات او دا اغی غار حیرا جبل نور کی برا غرد الاغیر بیت اللہ شریف کاری التبا لگیاو دا اللہ عبادت کی او زان سر بے ستوان اڑل تو خب اڑلا او بب اڑل او چے کلب او سر روز با پی تیرے شوی نو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بی بی و دی با واپس اڑل نوی نوزل پا دے غار کے ناستوں دیکھ جبریل علیہ السلام را دا انسان پا شکل او مرگری و سر نو دا پیغمبر علیہ السلام سینہ مبارک اوشتو لشق صدر وطو دا ظلم مبارکی تیران ویستا او دا زمزم پا بوئی ولو وینزا او دې زړه کې یو تور غوندې غوټۍ هغې ته وغورځوله وی دا د انسان زړه کې د شیطان د ناستې جالی چې دا خو دې ختمه کړو او بیا دا زړه چې صفا کړو نو یو خانه کړو او په هغه خانه کې ایمان او حکمت او علم د هغې نه ډکو هغې د پیغمبر علیه السلام په رګونو کې ورواچو او سینې والا بند کړه دا شق صدر درې ځله خو علماو اتفاق کړی دی چې شوی دی خو څوک څلورم ځله میا دی بیا یو غیبي تله راغله جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ پا خصائص کبرا کی لکلی دی نوی اتلا کی یو طرف تا زود رو لن بل طرف تا بل سڑے ہو دراؤ الوزنی کو زبی درون شم بے دو کسان کل پتلا کی ما سرا بیا پی زدرون شم بے بل طرف تا درے کل بیا درون یو یو بے زیادتاو لس شو بیا زدرون بے شل کل بیا زدرون بے دیش کل آخرہ کی سلو تا خبر اور سیدر یو طرف ته چابلی کې سل بل خوازه بیا هم زدرون ایا فرشته دی بل ته وای وی بس د سره خلق متلا دله خدای دومره مرتبه ورکړی لکه دا ټول مخلوق په دې چابلی کې ورسره واچي نو دی به پدرونی دی وته خپل مرتبه خو له نبی علیہ السلام ته دا غینه پس یوته د قران شریف آیات خو اقرا لولا
نبی علیہ السلام باندې لوی hebat راغ ناشنام دی دومره فرشتیم دی غرم دی د جبرئیل علیہ السلام ملاقاتم دی نو په hebat راغ ما نه بقار ان ذ خل لستل نشم کول نو ځان ته را تلغاله باسه جبرئیل علیہ السلام کدا خپل قوت ملکی ملکی وصف دا په نبی علیہ السلام کې وردن نه کی ځان ته زور یې ورکړ یا وتی اقرا بمان بقار ان شمل استل hebat فراغ hebat بیا بیا ځانت دوباره را ترغاله بس او بیا وی اقرا لولا وینشم لستله نو پدرین دلی بیا ځانت را ترغاله بس تو زور ورکو نو شاه عبد العزيز رحمت الله علیه د پیر او د مرید په منځ کې سلور نسبتونو قائل سلور نسبتونه هغه وګدلی د ته عزت دلته تفصیل نکوم یو ته نسبت نه کاسی وای لکه شیشې ته چې سړی مخامخ ودرېږي او د خپل شکل و تخکار نو کدا شیشه تا ادره دی خو شکل بخکاره او کدا شیشه نه لرشه بیا بر تزان نخکار لکه سره یو نیک سری لام او هغه سره په مجلس کې کی ناستا نو دا هغه شکل و تخکاری دی دغه وخت کې پسود کې چیر زم داسې نیک شوی مام داسې عبادت وکړي خدا پټې نه نسبت دیم نمبر ته نسبت القائی وای لکه یو سری دکاندار لالاړو دی وی یو ما ته پکې تیل واچاوا او تیل پکې واچا دا خو لک پایداری د شیشې دا غو فوټو په نسبت شیشې هغه خو چې تو درېږي وی بوچې ته ښه نه بای د القائی دی د تیل در کړی اورد به په کار کېږي اوس کته تکړه نو بار بار زو تیل ته چوا نو دیبا به برابرې او کنه بیا لا نه نو دیبا به مړه پاتې شي دا سي مثال لکه یو عالم لیا یو نیک سړی لاړ او دا مسلې ته پوسټ ته وکاو یا بیعت ته وسره وکاو نو اوس به بار بار ولځي یا عالم لمزیدا مسائل بت زدکه یا دې نیک سلیل او دابعات دا وظایف بت بار بار وې نو فایده بدر کوي او کدی پدامیانس کې بند کړل کډیو کې چته لري ناش دریم ته وې نسبت اصلاحي وې ادا دې کې دا عالم پدې خپل شاګرد پورا مهنت وکي او چې کم علم دل خدای ورکا غلې ورکی یا دا پیر پدې خپل مرید پورا مهنت وکي او ددل پورا خلافت ورکی جدا بس تب اوس خلیفہ شوی لا یا دا یو غټ نه نه یو رکوټ نه سړی روم بس او سلورم نسبت اتحادی وته وای ادا چې پیر سنگ او مرید او مقصه لکه علماء لیکي چې د حضرت ابوبکر صدیق د نبی علیہ السلام سره نسبت اتحادی نو دا جبرئیل علیہ السلام چې لومبه راغی ملاقات شو وی دا غ نسبت یې نه کاسی لري او چې لوم زوی زور ورکه ولا نو دا غ نسبت القائی شو او چې دویم زور ورکای وی دا غ نسبت اصلاحی شو او چې سلورم زور ورکای نو دا غ نسبت اتحادی شو اتحاد بالملکیت و دا زورونه درې ځل ورکل او بیا و تدا ایتونه و اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم او لارد جبرئیل علیہ السلام فنبی علیہ السلام تبرعاله دکه درې ځلې ولا زور ورکړ د خپل بشریت نه ملکیت ته انتقال راغې هغه وصف ده د جبرئیل علیه السلام ملاقات ځان لواله او د دنیا فرشته نو تبعی خوف په پیغمبر راځي فلما ذهب عن ابراهيم الروح قران شریف کې الله فرمایي ا فرشته چې راځي لوط علیه السلام عذاب له ابراهيم علیه السلام ولا سخه لال کا هغه ګوته نو لوي یاره فخاف في نفسه خيفه من موسى يا موسى عليه السلام من چې یاره مار نران دا تبعی خوف په انسان راځي نو کور تلا نو بی بی خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ تا وی زمیلونی پا ما سادر واچه تبا پیران خیرہ تا قصہ در تنکو دا جبریل علیہ السلام خبرہ میں اکلا کلون بے وحی اقرا بسم ربک اللہ جبریل علیہ السلام رو دری کالا پس نبی علیہ السلام فرمائی وی دی دریو کالو کی وحی بند دوا وی زبت لم کلا وی داس شوق وحی تے شوقو چی بیا بکلا فرشتہ رازی وی داسې بتنګ شوم چې ما وی د غر نه ځان را رغلم نو جبرئیل علیه السلام بر الاواز راکه یا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم انک رسول الله رسول الله حقا ته د خدای رښتونه پیغمبر یې کوي و انا جبرئیل او زه جبرئیل بیا چې بک نو وجود به سم شو بیا به مې وی چې خود تنگ بشم مې ځان د غر نه را رغلم بیا به आवाज راکه فلان کیا ته ګورې د خدای رسول او زه جبرئیل بیا سره مې تسلی وشو نو درې کاله پس بیا وی روان وم په لاره نو جبرئیل علیه السلام مې ولید او مکه چې غار حرا کې راغلی و جالس علی کرسی بین السماء والارض فکرسی ناستو له ځمکې او د اسمان په میاس کې نو فرعبت منه ته ویرېده بیا ویرېده نو کور ته لاړم نو بی بی ته یې زمیلونی په ما صادر واچوې
ځانې بیا تبه په بیا رااله. نو جبرئیل علیه السلام دروازې لره ورسید، نو آواز یې ورکړ، یا ایها المدثر قم، اے سادر غستون کی از اس پاس باس خوب او ناستا اس دی وقت استا ختم شو، استراحت لبکے اس بکے دعوت اللہ خلق اللہ دعوت ورکے قم پاسا و اخلق اویرا و زما دا عذابنا او زما تکبیر و ربک فکبر، زما لوی خلق تا بیان کا، دا آیتنا نازل شو، و سیابک فطوحر و رجز فحجر. دا دیکھ بیا ورقہ ابن نوفل نم بی بی خدیجی بوتلے لے چو علی و طویلی ورقہ ابن نوفل پی جندلے لے علی اغلب پخوانو کتابون و ملاو چی علی وی وی هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، وی دا تاتا چی کمس کس راقی پا غار حرا کی دا اغا فرشتا و جی پا موسیٰ علیہ السلام با نازلے دلے. نو جبریل علیہ السلام یو کار خو وحی روڑل لے دے مین ڈیوٹی دا اللہ را طرف نو وحی روڑی نبی علیہ السلام لے، خو لیکن پخپل اخوا خان راضی یو ځل ډیر مود پس راغی نبی علیہ السلام ته، نو علیہ السلام وته ویته خو ډیر لیټ رالی، وی ما نتنزل الا بامر ربک، وی دا خدای له حکم نه رب سترګه مون دغه نشو کولی، چې لو زن زر اعظم او چې لو ایک حکم نه کړی به د خدای له حکم نه مون نشو رات دی، او د خدای نه چې به وه راغشتله نو هغه بس گوا. پخپل جبرئیل علیہ السلام وی بخاری شریف کې حدیث ویچ کہ کل اللہ دے یو صورت یا دو صورتوں دے نازل اولو ارادو کی، نو آسمان کی زلزل راشی حضرت السما و رجفتن شدیدت اجلقی فصعق من فی السماوات، نو آسمانونو کی جسم را فرشتی دے بے ہوش پریوزی دا سجدے پا حالت کی، وی ٹولو نو مخ کے دا سر رو چت کم، نو چھ کم صورت اللہ را کئی اراتا ووری نو دے تالا روڑا او ایتی سنگا اوری دا اللہ آواز وی کا سلسلتن علا صفوان لکا زنزیر چی سڑی پتی گران کانگی، او چې حضور پاک لبه وحی راول سحال به صحابه و بداسه ما سسولا کدوی النحل لک مچه چه بنگیگی داسه به ما سسولا، او نبی علیہ السلام بداسه محسوسولا کسول سولت الجرس لک جرس چه تنگیگی، او دم رزور به حضور پاک لورک ورکو جسترگی به پرسه ده رنگ به سر شو، او غط ساگان به غشتلی، او پسخ جمعی که با دا نبی علیہ السلام دا تندی مبارک نخولیت للی ان جبینه لا يتفسد عرقا، نو دا جبریل علیہ السلام یو ڈیوٹی خدا شو، گورا دا خیر فرشتہ دا بیا زمونگا او مصر ډیر زیات مینا دا، یو دل جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام لراغی او فکر مندو با فرشتو غم نرازی، خو فکر اللہ چې انسان په شکل کی نو بیا انسان لبان دی غم مرازی و خوشحالی مرازی، نو بیا غا شکل دا غم جوړولیش فکر مندو غم جنو. نبی علیہ السلام و تی جبریل ولی غم جنے وی ما تا اللہ نن دوزخونو خول چلال شا دوزخونو گورا نو ما پا دوزخونو کی چکرے وانے وی سنگو دوزخونو وی دوزخ او طبقی دی او منزلہ اگر زمان دا جمعات دو منزلہ دی مثلا او منزلہ دی وی دا اللہ رسولہ وی دی که سوک سو پراتی دی وی دا اللہ رسولہ ٹورو نلان دی طبقی با منافقینی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار لاند طبقه وما طبقه او پشپگم طبقه کی اغا خلق پرادل چه خدای نمانی منافقین گر آغی نملاندش خدای نمانی داد دهریان خلقیان او پور پسی پا پینزم طبقه کی مشرکان پرادل چه اللہ سر شرک کی او پسلورم طبقه کی مجوسیان پا مشرکانو کی خاص دل دا اور عبادت کی اپرادلی او پا دریم طبقه که با یهودیان پراتی او پا دویم طبقه که با عیسایان پراتی دا طولو نندان دی منافقین دا غیر نپور طبیع پشپگمه که دا خدای نمانی دا خدای وجود نمانی او دا غیر نبرا بیا پا پینزمه که مشرکان او دا غیر نبرا پا سلورمه که مجوسیان او دا غیر نبرا پا دریمه که یهودیان او دا غیر نبرا پا دویمه که عیسایان دا با پا که پراتی او ی پلومبه کې سوکو نو جبرئیل علیه السلام غږونه کو چپ شو چې دا شپږ طبقې بیان کړو دا لومبه غږونه کو او فکر مند دی وی وای جبرئیل په دې لومبه کې بسو کې نو چپو بیا دې تپوس کې ما پویګه پلومبه کې بسو کې وی پلومبه کې بستا د امت نا فرمان فاسقان پراتی دومره خپو جبرئیل علیه السلام بس نبی کریم سمجه دا وره دسترګو کې اوخ کړه لې کوټې ته نه
صرف مانزل براوته ده چی مونز بیاو که فورا با بیا کوتی تنه نوزان پسی به دروازه بند کن بیا با فرض مانزل راغی بیا با کوتی تنه نوز دروازه به بند کن او دیر جات غم جن فکر منو صحابه پی پویشو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صحابه توی چی نبی علیہ السلام سے چل شوی بی بیارو نا تپوس کی سے چل شوی دی من نیو خبر خودان پسی دروازه بند ساتی و کوتا که دلنے سوکن پرید ورغی دروازه ہوانو دا اللہ رسول از ابو بکر السلام علیکم جواب ورنکو ورکلی بی خود بنی ورد بیا بی السلام علیکم انا ابو بکر بیا جواب ورنکو سلام به جواب خامخا کلی خو په زور نه چې دی ووري دریز علیہ السلام واچو نبی علیہ السلام اجازت ورنک دی وا پس راغی عمر ته وی عمر څه په ویزه خوره پریشان څوک ورې غزا ورزم عمر आवाज لک تیزو اغم وی د الله رسول السلام علیکم زو عمر اړو اجازت ورنک دوباره आवाज وکزا عمر به اجازت ورنک درې بار بیا आवाज وکزا عمر به اجازت ورنک واپس جو واپس شو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ یو ذل نبی علیہ السلام دے داس دے لک زما دا اہل بیت پشان تے وی سلمان ستام نبی علیہ السلام دیر صفت کڑے دے چور ش نبی علیہ السلام باندې اجازت غواڑ ک دروازہ در تک لو کہ چا سے شوی شان خپ دے چا پریشان کڑے دے چا دل من کڑے دے چا نہ خپ دے او نبی علیہ السلام کو مت نہ خپ ش قومت بغر کشی سو چل شوی دے سلمان فارسی ولا غدری دل اغم سلام واچو اجازت عالم جیسا جواب ورنہ حضرت علی صاحب ته وی ته وی زه هم یاره غم نشم ورته اوره غزه سره چل جوړم علی صاحب لال بی بی فاطمه ته فاطمه تو ورشه نبی علیہ السلام نے اجازه تو غوا ټول صحابه پریشان ری د کور خاوندان پریشان بی بیان پریشان چې څه چل شه وی چا وت بدر د ویلی دي چا ستغس پور ویلی دا چا نه خپه دي څه پریشانی دا بی بی فاطمه وراله د کور په دروازه وراله دروازه واله ز فاطمه نو حضور پاک وته دروازه کوله وکړه هغه سره لري رضیات مينو اغینا برکه مشرکان اغینا برکه د مشرکان او خاص قسم مجوسیان اغینا برکه یهود اغینا برکه عیسایان او بیا جبریل چپ شو غمجنو مغه اوله کې سوکتی وستا د امت فاسقان ګلنګاران زما امت به جهنم ته ځي په دې جالم خدای کبره تب قم ده خو بیا دوزخ دی په دې جالم خدای ته خوب ناراضی ډوډۍ ته مې شوق نه کیږي او بس کلی نشم چا سره خبرې خوان نه راکوي د امت دپاره فکر مند یم ایرونو رښتیا ووایه څومره فکر مند حضور پاک د امت دپاره موږ څه وکړل موږ د نبی علیه السلام زړه خوشحاله نه کړ موږ دپاره فکر مند لیکن موږ د علیه السلام زړه خوشحاله نه کړ دا هغه زړه په دې خوشحالېږي چې موږ د پیغمبر علیه السلام تابعداري وکړو دا هغه د سنت اتباع وکړو موږ له ولا سیرې سیرې کړ موږ خپه کړ په ګناه له خپه کېږي مونږ ګناه کوو زمونږ دي له ګناهونو نه توبه توبه وباسي ښه نستغفر الله ونتوب الیه زمونږ دي له ګناهونو نه توبه بیا به نه کوو توبه وباسي په لکه مونږ څونه ګناه کوو د پیغمبر علیه السلام مونږ ګډو احترام ونه کړو د هغه شکل مونږ ځان له خوښ نه کړو د هغه جامه مونږ ځان له خوښ نه کړو د هغه ښکلې عقیده مونږ ځان له خوښ نه کړو د هغه ښکلې عمل مونږ ځان له خوښ نه کړو موږ د انګریز په تهذیب ځان خخ خګانو د انګریز شکلم خوښ دی د انګریز جامم ځان له خوښه کړی انګریز په فحاشی خوشحالېږي نو موږ فحاشي کوو بدعملي کوو دا ولې دی پسې به ارمان کوو خو قبر کې الله دې نه دغه ارمان نه وسه دی پسې به ارمان کوو خو د قیامت پر ورځ الله دې نه دغه ارمان نه وسه ډېره بده به یې مسلمانانو دې رب دا به چې د قیامت پر ورځ مونږ ځان ته مسلمانان وایو د حضور پاک اومد او فرشته هم د مټونی چې ویل لري شروع کېږي اخواز د نبی رسول سلام دی حوض کوثر ته چې نږدې نشي لري شروع وکړه د دې جنډې لاندې به تاسو څنګه مانو درېږي دا به دې رب دې خدای دې امداد غیر سوای نه اوسه دا به دې زیاته بده نو عائشه دې زیات فکر منه دا زمو امت با گناه خود هر چانه کی دا با دوزخ کی پروتی فاطمی فاطمی رضی اللہ عنہ آتا نو فورا جبریل علیہ السلام دا قرآن شریف وحی رو وَلَصَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرُ اللَّهِ اے محبوب و مخفا کے گا تا چی ستق والی خدای بیدل درکی تا چی ستق والی
دا بدر کې. نو دا غي طریقه بیا نبی علیہ السلام فرمایلی دا چې دا ګناګار امت به دوزخ ته ځي، هم د غلومبه طبقه کې به پروت وي، خو د نبی علیہ السلام په سفارش به ورته خدای عذاب اسانه وي. نبی علیہ السلام به الله ته سجده کوي د قیامت برض، امتی امتی چیغې به وایي د دنیا د یوې هفتې برابر سجده. نو الله به وي ښځه ورشه چې دونه دونه ګناهونه یې کړي دا وباسه، هغه به پېژندلې کېږي به وباسي، بیا به سفارش کوي وی زه دا مباسه، بیا به سفارش کوي وی ښځه دونه ګناه یې کړي دا مباسه، بیا به سفارش کوي زه چې دومره نیکي کړي دا مباسه. اخره کې چېرې څه به پیغمبر علیه السلام سفارش کوي او څه به خدای هغې خلکو له عذاب هم ورکوي ګناهګارله. دوزخ پاک دی، دا جامه چې خیره نه شي دا مونږ کلو اغوندو چې مونږ یې ووینځو، دا مونږ اوډبو په سوباړي په خوا به د ښځو په سوباړي ډبوله، اوس یې په مشین کې اچي او دا طالبان په خپو په لاسونو پرې ډب ډب کوي او صابون پکې واچي، په خوا به ورته خوټکوانې وي پټین کې به جامې واچولې صابون به ورسره ډکا ډکرا غورځو او اور به بلو داسې ده کنه. اس گرم ابو کی انزی خیو ڈبائی اسری ایکی پا گرما علی گوندی چی پاک شپلی تا سوکنا گوندی. نو دا گناہگار با پا دوزخ کی ڈبائی، دا گناہونا باتی دا دوزخ پا اور انزی چی پاک شیل با جنت تا دی. نو مثلا دے او سری او کرول کالا عذاب دے یا زر کالا، نو دا نبی علیہ السلام دا دعا پا برکت سفارش پا برکت با تخلی سم معاف کی. لکو سم بادشاہ کالا کالا جیلی تا جیل معاف کی کنا، چاہتا یوم میاش چاہتا دو میاش چاہتا چاہتا یوم کال او دا اخترون پو جا ماف کئی دقا سے سب آغیر اللہ عذاب ور کئی دا فسق پو جا سب دا نبی علیہ السلام پا سفارش دو زخنا ہو بس نمارون دین اندازہ لگوے چھے حضرت جبریل علیہ السلام زمان پا شان کے سمرا رحم والا دے. یو ذل حضرت عمر فاروق رضی مصنف دے ابن ابی شیبہ کے یو روایت تے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہودیان و سربا کے ناس تے دا او داغی کتاب بے ورے دا نو خوش آلے دا با لگل آغی پا کتاب کے با اگا خبر ہوئی چے کم با قرآن کے وے داغی کتاب کے با اگا خبر ہوئی چے کم با نبی علیہ السلام وے لے نو دے با خوش آلے چھو گو رضا مونگ دا پیغمبر دا خبرو او دا قرآن شریف داری یہودیان ہم تصدیق کئی داغی کتاب انہیں ہم تصدیق کئی. نو یو ځل حضرت عمر صاحب د یهودو نه تپوس وی رښتیا وایه زمونږ دا پیغمبر رښتونی پیغمبر دی او کنه دی؟ هغې وی او بالکل رښتونی پیغمبر. قرآن شریف کې الله فرمایي یعرفونهم کما یعرفون ابناءهم، څنګه ورته خپل زامن معلوم دي دقه سي ورته پیغمبر علیه السلام معلوم دي. دا عبداللہ ابن سلام نے چاہتا پوسو کو بے قرآن شریف کے اللہ ہوئی چھے دی تا پیغمبر علیہ السلام دا سے معلوم دے چھے دا خدای پیغمبر لگا خپل بچی دا ٹک تا وے منگ خپل بچو کم شخش تا سپتہ لگی خدم چھتے زمان نا پٹ چاہتا غلطی نہیں کرے ایک شخش تا او پا حضور پاک کم دا شکم نشت منگ تا پتر. فلما جاہم ما عرفو کفرو بہی، قرآن شریف کے اللہ ہوئی اگر پیغمبر چی دی خب پی جند چی آخر زمانے پیغمبر دے ورشتو نے دے چراغ لو کفر پی اوک. وکانو یستفتحون من قبلو علی اللذین کفرو فلما جاہم ما عرفو کفرو بھی، نوی بیا پی ایمان والے نراؤڑے یارا وہ یو خبر آنا پیچھے ارکل دی پی جنے چی دا خدا ورشتو نے پیغمبر دے نبی اپی ایمان والے نہ راوڑے آو تا سوئی یہودیان یہ روی چی دا کما وحی دل روڑی کنا نو دا ولی و فرشتہ روڑی چی دا غلوم جبریل دے او زمان گو دا غد دشمنی دا وی سو دشمنی دا وی طول عمر چی مون غر کریو دے جبریل علیہ السلام غر کریو جبریل علیہ السلام باندے خودے دا عذاب دا پارم دیر عذابون ام قومون دا خودے پدور کریو دا طاقتم دا لوت علیہ السلام گن کلو تا یو کلی نو گن کلی دی اغیت وزر علم کو چتے کو اولا اولی رو گر گر دوم طاقتم خدای ور کلی پا بعد قومونو بے یو چغا والا او چی چغا بے والا نو حلاک بشو دا سی طاقتم خدای پاک ور کلی دی. نو یہودیانوی چی دا خودمون دشمن دی دشمن عمر سے بودا سو عجیبا خبر ہے وطاق وی دا خو منه چې د خدای فرشته
وی دوستم پکې کم دی، وی میکائیل علیہ السلام هم دوست دی. وی ولی؟ وی ګوره بارانونه را باندې کوي، هواګانې را باندې چلی، نو دوی خو عذابونه راځلی د سلام نه لګي. وی دا تپوسنه کوم چې دوی مقام کم ځای دی. عمر صاحب ورته وی وی مقام وی جبریل له الله د عرش نخي طرف ته دی او میکائیل لس طرف ته دی. او دا دوالم دی یو بل دشمنان دی، یو موږ سره ښه کوي بل بد کوي. عمر صاحب ورته وی اے ظالمانو، چې د خدای غاړې ته یو دواړه ولاړ دی، یو یو غاړې ته بلې غاړې ته، نو دا به د خدای په حکم چلیږي که د خدای د حکم خلاف بکړي؟ او بیا دواړه یو یو خوا دی بل بل خوا، نو دواړه یو بل سره څنګه مخالفت او دشمن وي؟ دا خو د خدای په حکم نازلیږي، خو یو د خدای د غضب دپاره مقرر کړی دی چې څوک د الله نافرمانی کې دی ورپسې لیږي. او بل خدای باد و باران باندې مقرر کړی دی، باد و باران کې کله خیری کله پکې شر. نو او حضرت عمر صاحب ورته څه وایي؟ هغه ورته یو خبره وکړه، من کان عدو ول جبریل، وی کسوک د جبریل دشمنانی، نو وی وی زی دشمن دی. قرآن د نازل کړی دی، قرآن د مسلمان رحمت دی، او ستاسو له کتابونو تصدیق کوي. زه خو جبریل منم. تیرا روان شو، تیرا روان شو چې کم الفاظ عمر اغوی طویلی وو، عمر کې نبی علیہ السلام له سنگ را ورسید، نو حضور پاک ته جبریل علیہ السلام راغی او آیات یې ولا راوړ. من کان عدو لجبریل فانه نزل على قلبک، څوک چې جبریل دشمنی مړ دي ځان باندې چکونه ولګي. جبریل خو دا قران نازل کړی دی، خو به اذن ربک، ستا د خدای په اذن دی، خو بغیر د خدای له اذن نه نشي راتلی. مصدقا لما بین یدیه وهدا ورحمه للمؤمنین، چې څو عمر اغوی ته ویلو اقص جبریل علیه السلام آیت راوړو او نبی علیه السلام ته پیش کړ. نبی علیہ السلام هغه آیت عمر ته پیش کوي، د الله رسول دغه خو ما یهودیان ته دا خبره وکړه. من کان عدو لله وملائکته ورسله وجبریل ومیکال، چې څوک د خدای دشمنی کوي. د جبریل دشمنی د خدای دشمنی ده، د خدای د فرشتو دشمنی ده، د خدای د رسولانو دشمنی ده، د خدای د ملائک د میکائیل دشمنی ده. فإن الله عدو خدای وي د دې خلکو سره د ما دشمنی ده. دونه په الله په دې ټکی خپه شو. دا په فرشتو کې باران خو کوي، خو د خدای په حکم کوي. کله باران د خیر کوي میکائیل علیه السلام، کله د شر. جبریل علیه السلام وحی راوړي، او چې چانه غلطي شوي او ته ورکه سزا، د خدای د حکم نافرمانی نشي کولی. یو ځل نبی علیه السلام راغی، یو وینه ولا راوړ، شیشه، یوټه شیشه وه، په هغې د دې مچ د غولو په شانتې یو نری داغ. جبریل علیه السلام حضور پاک ته وایي، وی د الله رسوله دا داغ پیژنې؟ وی نه جبریل، خو نه پیژنم څه شی دی، خو یو شیشه ده پکې داغ. ورته وایي، وی دا داغ چې دی دا د مچ د غلو مره د دې شیشه کې په دې میان اوس غټه شیشه کې چې راکوټې غوندې داسې غټ بوډې وهغې کې راکوټې غوندې داغي، خو ډېر معمولي شی شو کنه. وی دې ته مزید وایي، وی جبریل مزید څه شی دی؟ دا کوټه نه دا، دا مزید دی. وی مزید څه شی دی؟ وی دا چې کله خدای پیدا کړ، وی ماته الله وی چې دا ورشه جبریل په دې کې چکر یو لگاوا او د دې اول او اخر معلوم کا. یو روایت کې زر کال دی، بلکې او یا زر دی. وی او یا زر کال می په کې چکر یو لگول، کله یو او جبریل غوندې تیز تیز رفتار، او یا زر کال می په کې چکر یو لگول، یو خو بل خو خود دې مزید د دې پټینی داغ انتها ته نه رسیدې شم، دا مې اخره پورې سر ته ونه رسېدم چې دا به کم ځای خلاصېږي. نو چې دا کوټې داغ دومره لوی دی، نو ټول جنت به سونه وي. وګوره دا غونډه شیشه د جنت مثال، دا کوټې داغ د مزید. نو جبریل دې مزید کې دي څه؟ وې دا هغه ځای دی چې الله به د خپلو بندګانو سره په جنت کې پکې ملاقات کوي. دا هغه ځای دی جنتونه چې خدای پیدا کړل. وې جبریل ورشه دا جنتونه وګوره. نو چې ورغې او واپس راغې، وې څنګه؟ وی الله ډیر خشته او ډیر مزیدار. وی څوک به وردن نشي الله که چام واورېدل، هیڅوک به بار پاتې نشي او دې کې به داخلېږي، ځکه هر قسمه خوشحالۍ پکې دي. نو بیا د جنت نه ګیر چاپېره دا عبادت ته وکړل، جهاد، روژه، منځ، زکات، نیکې. وی زه توس ورشه وګوره چې بیا ورغې
وی اللہ ڈے سیزون سخت گیر چا پیر ہتو یار ایکم چ سوک بابا گیڑ وردن نہ نشی لار دش پول شوا لار سخت شوا د منزون شوا د روجو د عبادتون شوا بے وت وی زور شاہ دو زخ گورا کہ دو زخو نے پیدا کر واپس را گئی وی سنگو وی اللہ دمرا زابنا اس خابینو ندی پکے چی سوک ووری نیز دے با موتا نشی تم رس خواہ شیر نو بیا تیرا خواہشات نفسانی او دا گناہونا گیر چا پیر اتاو کرن زنا او غلا او دا نور گناہونا غیبت چی سلیل اخوان ورکے او دا وی دا ورشا اس کنا او اللہ وی گیر چا پیر دیر خشتخ کلی خولی سیدونا ظاہر کے جازیب سیدونا دی اری تو کلی دی یا ریگم چی سوک بمبار پاتی نشی ٹولو پکی ورد آخر شی دیلت القدر پر رمضان کے چکم اشپرا جبریل علیہ السلام نازلی گی اسم نازلی گی تنزل الملائکة والروح فیہا بیدن رب بین کل امر السلام عیسیٰ علیہ السلام سر بگر دے دو وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ او چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بفکر من شو نو فورا جبریل علیہ السلام را جنگ بدر کے 500 فرشتو کمانڈر ان چیف دیو مشر او دا 500 میکائیل علیہ السلام اور نبی علیہ السلام سر اخی طرف تو جبریل و گس طرف تو میکائیل علیہ السلام جنگ احد کے یو خواہ وطر جبریل دے بلخواہ میکائیل باقیدہ او یو صحابی وی وی پا یو اس باندے میں یو سالیو لی زیال پٹکے اوالو وی ما یو کافر پس منڈا والا پا بدر کے وی زما در سیدون مخ کے اگر بل سالی پا چکاو واو پا تورو واو او ما نمخ کے پریوت مرش نبی علیہ السلام دا جبریلو پا خیزوم اس باندے سورو احد کی نبی علیہ السلام سرا جبریل و میکائیل خواک و سلو او چکر دا غزو خندق نفارق شو نبی علیہ السلام نو جبریل علیہ السلام دے انسان پا شکل کے والا راج ویدہ اللہ رسول تا خوز غرا اغر دولا من خلا سامان جنگ ندی کس کرے وی ولی وی لارش بنو قریضہ یہودیانو تا صحابہ سر با یوزے گر دے دل صحابی وی وی من سر پلارا پا اس یوزے روانو وی دا جبریل علیہ السلام دا اس دولی ماسو سولے گٹ بہت سر کل بل انسان پش کر لا گئے پیغمبر علیہ السلام لا حدیث جبریل اور توی پا مشکات کشتا اور پا بخاری شریف کے مسلم شریف کے مشتا یا دل دل انسان پش کر لا گئے اور زان ادا سے جوڑ کر لگا چھ مسافری اور با سرم لگا تک تور سر ویخت چاپی جندم نا اور نبی علیہ السلام تے کنڈے ماں تے کرلے اور دا نبی علیہ السلام میں دے ایمان اور دے اسلام اور دے احسان اور دے قیامت تا پوسن اور کرلے بلا وقت پیغمبر علیہ السلام ہم ان پہ جنز کر انسان پہ شکل کیوں او عموماً بلا حضرت دحیہ قلبی پہ شکل کرا تھا دحیہ قلبی رضی اللہ عنہ پہ صحابہ کرے خکلے دم رخ کلے چی پہ مخ بے روبان دا چاو دم رخ چی سوکرا باندے چی تاشقان نش خذی عموماً دم رخ اشتاو دا آغا پہ شکل بنا تھا یو دل نبی علیہ السلام سر ناس تو پاسے دا نو عائشی صدیقی نے تپوسو کو ویدا سالی سوکو وی سیب دحیہ قلبی ہو کنا حضور پاک مسکیش چه باروت وی او جبریل لاغلی و دادا خبری را سنه اوکی پا دا غورت پا بل شکل لاغلی دی ایمان او دی اسلام تا پوسونه او کل احسان او دا قیامت چه باروت نبی علیہ السلام وی دا سلی واپس که ور شوی گو رہے خلق و منده والی وی سو خوشتنا وی دا جبریلو مانه دی ایمان او دی اسلام او دی احسان او دا قیامت دا نخو تا پوسونه کل تاسو تا او روانا کل تاسو پویوله دا حضور پاک دا وفات پا وقتی بی بی عائشه وی دیرا ملک الموت و سرم سلامی واچو ویدہ اللہ رسول ملک الموت راغلی سلام اچھے وعلیکم السلام اجازت وانی ویدہ اجازت دیو تھا چی داخل شو ملک الموت ویدہ اللہ رسول لخو اللہ را لے گلے تال اختیار در کئی دنیا کے دی جون وقت ایک آخرت نو نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام تو کہتا ہے حضور پاک وی زمان دو وزیران پزمکا کی دی دو پاسمان کے پزمکا کی میں دو وزیران حضرت ابو بکر و حضرت عمر دی رضی اللہ عنہما او دا اسمان دو وزیران دا یو حضرت جبریل دے او یو حضرت میکائیل دے علیہ السلام ناغت ادا سے دا مشوری پتو گو قتل چی جبریل سنگو کم او توی تعلق خدا پاک اختیار در کدا اللہ رسولا و ان اللہ یتشوق الی لقائے خدا استا ملاقات تشوق کے دے اس دے خواق اخبر وی خائم دے امرک دے نسویتی سے فتائی سے کبرا کی او حدیث تکر وی بس دا نن نپس بزد دا وحی پا حیثیت دا وحی دا رولو پا حیثیت دنیا تا نور نرازم بس دا مخیر دا اسے قرازی لیلت القدر کی
تنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر وذا وحي پرولو پهس باس دما خير زل بس او هي عجيب خبر اوهو جکل علیہ السلام وفات شو کنا نو حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ جڑل نو پا جلا کی او ٹکے ہوئی گور دونا دا جبریل او دا نبی علیہ السلام اگر تعلق لے وی الہ جبریل ننہا وی بابا می وفات شو جبریل لباس داگا دا مرک خبر ورکو استا مرگر اللہ دا داگا آگا نیز دیکھت نو فرشتے خوڑی ری لخوضے پا ټول فرشتي د ګناه نه پاک دي او د الله په حکم کارونه کوي او د خدای د حکم نه رب د سترګې خلاف نشي کول او خدای هلته هله خپله خپله ډیوټي ورکړې ده خو په ټولو فرشتو کې د لوی درجې فرشته د حضرت جبرئیل علیه السلام او په مسلمانې خصوصي رحم دی ښه خصوصي کرم او خصوصي رحم او ټولې فرشتې الله د خیر لپاره نازلې کړې دي ولیکن چې یو اندام خوږ شي او کینسر شي بیا بیا پرې کوي بیا پرې کولو کې پیدا ده بیا خلک ډاکټر لفیسم ورکی دا ډاکټر خوشامندم کی جدا الله تعالی نه پرې کا او چې تی پری کی نو دا ډاکټر خو صفاتونم کوي انا کیدا سی تی پرې کا ولی هغه ته پتی جدا ډاکټر صفات کوم فیس ور کوم دی لکه یو لاس خو پرې جو نور وجود به مې بچ د قرانګي کم خلک چې ګنده شو کافران شو جبرئیل علی السلام په سبب الله عذاب ورکی دا کینسر والے دا الله کار د حکمت زمونږ د دین ټول قران جبرئیل علی السلام راوړل ټول قران جبرئیل علیه السلام راوړل او د احادیثو کې ملوه ایسا زمونږ د دین د جبرئیل علیه السلام ده نو دا لویه خبره ده کنه الله تعالی زمونږ په دین باندې عمل نصیب کړي او الله تعالی دې په قران او په احادیث زمونږ عمل نصیب کړي او دغه فرشته چې الله را لېږي خدای پاک زمونږ د خیر ذرایع جوړ کړي کرام الکاتبین چې لیکي خدای زمونږ نیکی ردی په لاسونو باندې ولیکي او زمونږ ګناهونه خدای دې لیکلي مې مونږ توبه او سورته معاف کړي.